bypass, what road bypass, Mattani bypass. Mattani bypass, dekha na? Takalat yaar. Raftaar tez. Bro, ye dekhi kis kar se? Na? Ne na, daar mein kis kar. Trapper. How was you? I'm not going to be able to get it. Lidli menu was okay. Lidli menu was okay. عام کیسه ده راغه خپل دغه په شارې کې خپل کنه ودا ما درا بری خو ير راغه خپل دغه په شارې کې دي سترې دغه د روټ ته وره یا نه وستا سوري مرګری او ډېر ډېر مګور او سلو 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 ګانو شارې ګم پاکستان دا غره ته غوړه دی په مزه نن مدر ته لاړ شي چا ته غوړه راځي ټکه دا بیا غځي نه راوځي چې دا هغه کوم ځل دی دا حقیقت دی یار دیړې په ستن تر اتا کوم ګران کار دی یار دا غزه سپیشل ټیکه وی کار یو شیبل شي دا غوهر له خطر اتلو دا ټیکه و سر زه دیړې و کنه نه خیر دا وایم غریب مری به الهام کولو وهر بغیر به دا وایم زه خاصه د خپل کلی کسان بو سره نه نه زه ټول په داډم شو اتلې وین شو کېم ها وا وا بالکل ها بالکل دا دا به باندې دي زه نه بوللار راو مشغول غرم دی خو یو لار راو ته مشغول غرم ته کوم دا Pus de pus coca la mașină la lară. Ce mă, că eu la rară nu vreau mă de la rară, hai, hoi, rară. Adică, ce dirile și aici e la rară, mașină la rară. Mașină la rară, vărgă de da. A, de făcut. Cașa da. Iar în cașa n-a cu rău de. Așa, eu făbără da. Adă, să fac buriet de să-i rău de la cam coca. A, o că vreau mâna. په کوارډ روډ هم چې څنګه کلی ته وتلو په فرش کې دوه نه نه نه
والله دوخ يوزر فريش كما دام انا توفا بروفيشنال اورا كردينو ما لا بزيدر السلام عليكم مسافر
گذرنه موز مسافره ای موز داشته کنه نه خدا نه چیز نیسته رقم چوب بنی پیجری بود نه پیجری ما یه دوی مشهور زمانه باره مناری جماعت نه مناری جماعت دیگه مارکیټو دا واړه بازار یې کنه او